بسم الله الرحمن الرحیم. دا وخت مونږ د ملم جبې خسته سیمه گرین ویلی کې دلته موجود یو. گرین ویلی یو نوې پار چې دینو دلته تیار کړی شوی دی، چونکی دا سیمه چې د مخ کې شړیز مکه وی خو وس چونکی آباد شوی دی، په دې کې مختلف اکټیویټیز چې دینو کې خودلې شوی دی. خو پاکستان کې په ډومبی ځل باندې دلته د گراس سکی چې دینو دا غي آغاز شوی دی، چونکی ملم جبا د واورو سیمه ده. دلته درې څلور میاشتې چې دینو واوري هلته د سکی کمپټیشن هم کېږي، نړیوال سطح باندې هم کېږي، ملکی سطح باندې هم کېږي. خو د دې به دا پیدا وي چې کله دغه د واورو دغه کم موسم چې دی دا ختم شي، نو د هغې نه پس به بیا دلته گراس سکی باقاعده کېږي. او تقریبا زما په خیال 90 ماشومان دلته اوس هم په دې سکول کې ټریننګ ترلاسه کوي او هغو خپل دا اکټیویټیز چې دی نو کوي. زموږ سره ملګري موجود دي، خبریالان ملګري دي زموږ سره، او سره به خبرې اترې کوو چې دو سګڼي سګڼي جی گراس سکی دلته په ډومبني ځل باندې آغاز شوی دی. د علاقې د پرمختګ لپاره داسې د ټوریزم پلیسز جوړېدل څومره د علاقې ته به فایده ملاویږي، کلاړیانو ته به فایده ملاویږي؟ داسې ده سعید چې دنیا اوس هغه ګلوبل ویلیج ده، او داسې ځونه چې دي کوم چې د گراس کی شو یا نور سکی او سوات له خدای پاک ډېرې موقع ورکړي دي او ډېر زیات پراخه ځای ورته ورکړی. خو دې نه دا خلک محروم وو، چا ته پته نه وه چې په دنیا کې کم کم ترقیانې کېږي، کم کم سیزونه راځي. نو دا گراس کی چې دی زه هم چې دا هم دغه ترقۍ طرف ته د علاقه روانه ده. داسې ترقیاتي کارونه چې کېږي نو پای مونږ خوشحالیږو، هغه علاقې ته پیدا یي، خلکو ته پیدا یي، روزګار راځي، د هغې سره بزنس راځي، د هغې سره نور سیلانیان راځي. ځکه چې کم هم سیلانۍ سیمه یي هلته کې خلک چې دی نو چکر لځي، مزې لځي، خوند لځي او تفریح لځي، او خپل کوم هغه غمونه تکلیفونه په خپل کلي کې ښار کې پاتې کړي. نو دا یو ډېره ښه موخه ده. په کار ده چې دا سیزونه نور هم دلته کې راشي او دلته موسم هم کالو سره ډېر زیات ښي. نو په گراس کې دا د هغه شوقیانو دپاره هم یو ښه موخه ده چې په جمی کې هغه دوه یا درې میاشتې واوري، هغه په هغه سکي هغه واوره باندې لوبې کوي. خو دا اوس په هغه دا هم مونږ وکتل، هغه کلاړیان دي چې کوم په واوره باندې د هغو هغه تجربه شته پوه دي، نو هغو ته په وښو باندې او په عام ګراوند وته یو موقع ملاو شوه. نو ډېره ښه خبره ده. ټیک ده، ټیک ده، ډېره زیاته مننه. بل ملګری مونږ سره موجود دی، سره به خبرې اترې کوو. تاسو څه ګڼئ جی، څه نظر باندې ګورئ نن تاسو دلته راغلي؟ هر څه ولیدل مننه جی، ډېره خوشحالی خبره ده، ځکه چې سوات د ترهګرۍ نه تېروته دی. بیا د هغې نه پس دلته کې داسې موقع نه وي چې هغه کلاړیانو د هغې نه خوند اخیستی، یا دغه رنګ کوم چې بار نه سیلګري راځي هغې د دې داسې ښایسته سیمې هغه ښکلا هم لیدلې وي، او د هغې سره سره دلته چې کومې لبې کېدای شي چې د هغې نه هم خوند اخیستی وي. نو دې نه وړاندې به دلته په دې سیمه کې چونکې دا د واورینه علاقه ده او دلته کې واوره ډېره زیاته وي، د سکی کوم چې هغه د واورو لبې وي په دې باندې سکی کېدو. اوس دلته کې دا گراس سکینګ چې کوم شروع شو نو دا یو نوې لبه ده، ځکه په پاکستان کې دې نه وړاندې نه ده شوې. نو د پاکستان د خلکو لپاره بیا دلته کې مقامي چې کوم خلک دي هغې کم کلاړیان دي هغې ته هم یو موقع ملاو شوله چې هغه د دې په ذریعه باندې هغه خپل صلاحیتونه ښکاره کړي، او بهر نه چې کوم سیلګر راځي هغې ته هم یو موقع ملاو شوله. مننه تاسو جی د ملګرو خبرې واورېدې، او زما بیکګراوند کې تاسو ښکاري هم دلته دا باقاعده واړه چې دی نو گراس سکی چې دی کوم په وښو باندې د خویدو د لوبه چې ده نو دا ملګري کوي دلته باقاعده. دلته کوچ ورته نیولی شوي دي، هغو باقاعده دوله تربیت ورکوي، او د هغې نه پس دغه یو سلسله دو چې دینو پیل کړي د کمپټیشن پکې هم باقاعده وشو. د دې نه علاوه چې کوم ټورست راځي دلته نو د هغو دپاره هم دا یو ډېر ښه د هغو دپاره اپرچونیټي ده چې هغه دلته راشي، هم د دې علاقې د ښایسته سیمې نه د دې ښایسته علاقې نه خوند والی، نو بل طرف ته هغه د گراس سکی نه چې دینو هم خوند والی، او خپل ماشومان هم چې دینو دلته مشغول کړي. نو یقینا دا صرف نه د دې ټوریزم د پرمختګ لپاره یو مهم ګام دی، بلکې د علاقې د ترقۍ لپاره هم یو مهم ګام چې دینو هغه ګڼلی کېږي.